یو نجلۍ و نازولې چا نه ولیدلې سارا ته وتلې زه هیچا هم نه یم لیدلې زه په میزان چوک ولاړم صرف او صرف ستا دپاره یو نجلۍ و نازولې چا نه ولیدلې سارا ته وتلې که سارا ته نسې راوتلی کور او ځای دې راوشی ته چیرې اوسېږې زه هلته درځم زه د چا څخه هم نه بیریږم ما ته ویلې چیرې اوسې کوم دې ځای کم دې وطن ته ځکه خوب په ما قسم ده ما ته ویلې چیرې اوسې کوم دې ځای کم دې وطن ته ځکه خوب په ما قسم ده د ورځې مې لیدلې دې مالټې په شان رنګ ده ځکه خوب په ما قسم ده میټریک ختم سو اوس زه په کالج کې داخله اخلم ته مه هلته داخله را سره واخله ته زما څخه په چی شي ناراضه یې چې ته ما ته نه ګورې ما ویل دي کټواز یم په زړه باندې ناساز یم له تا څخه ناراض یم زه دومره غیرتمن یم دومره بدماش یم زما څخه په دې چم ځان مه خلاصوه خپل مور او پلار پرېږدمه زه کټواز ته هم در سره ځم زه د هېچا نه بیریږم ما ویل دي کره باغ یم په زړه باندې ناساز یم له تا څخه ناراض یم دې ویلو زه خو ستا په زړه مې ستا د مینې غم ده ځکه خوب په ما قسم دې ویلو زه خو ستا په زړه مې ستا د مینې غم ده ځکه خوب په ما قسم د ورځې مې لیدلې دې مالټې په شان رنګ ده ځکه خوب په ما قسم ده زما د رنځ دوا یې ما ویل تا کې کټوایې اسمان ورجان د رنځ دوا یې زه د مجنون ته مې لیلا یې ای زما جانانه زه به ستا سره دونه مینه وکړم لکه ادم خان چې د درخانۍ سره مینه کړې وه لکه یوسف خان چې د شیربانو سره مینه کړې وه لکه طالب جان چې د ګلبشرې سره مینه کړې وه لکه مومن خان چې د شیرینۍ سره کړې وه زه به ستا سره دونه مینه وکړم ما ویل تا کې کټوایې زما ورجان د رنځ دوا یې زه د مجنون ته مې لیلا یې ای زما جانانه زه به ستا سره دونه مینه وکړم لکه مجلوم چې د لیلا سره کړې وه دې ویل زه خو دا ستا یم په خبرو مې زړه تنګ ده